د عايش بي بي زنګون دای سر لا غواله او پر د دوکو نو سردار دای بیمار دای غټي غټي خالي تر ساسي دنیا نئی رفتار دائی بیمار دائی عزرائیل راغ پیغمبر تا پا احترام ودرت سار تا کا اجازہ رکھلی رسولا در نگدی کی گمستا پشلتا خود پیسلہ کڑی دا دائی بیگا کڑی دا چی روح دی درکی جانان رب ارادہ کڑی دا دیوی خوا خروح دی رکڑا لما نغوخته پتا مین پروار دی گار دی بیمار دی دا عائش بی بی زنگون افرید دو کونو سردار دائی بیمار دائی غوٹائی غوٹائی خوالی تری ساسی دزان کدانا اول دنیا نائی رفتار دائی خدا چی کم حکم فرمایا لے ودوارو سترگو می قبول دا زجیخ پل ربی اما پلا لے بس اجازت دا زمان خویا وسیعت دا زمان رستا یو دیر کم زوری پاتی امت دی زمان بزن کدن تکلیم داغا خوب من تکلیم روڑا پو ما دا امت زمان پتن تکلیم ور تحران دیر اسرائیل دای چی دا رسولا سمرد اخپل امت غم خوار دای بیمار دای دا عائش بی بی زنگون دای پرد دو کونو سردار دی بیمار دی غوٹے غوٹے خوالی تری ساسی دزان کدانا اول دنیا نائی رفتار دی بیمار دی
روحي چي واخس لسلطانا جعل سلقي شوي لهر خوانا وفاتما ولا ببياني ديراجة في رسول الله زرپاتی می چغکڑی سیدید عمر شرگی عثمان حیدر شرگی زمکا عثمان شرگی سما اوغر شرگی گلباد ششاد جهان درومی زکا جاڑا شده اینا تار دی بیمار دی دا عائشی بی بی زنگون دی سر لگا والی وقت پر ددو کونو سر دار دی غوټۍ خولې ترې ساسي د ځان ګدانه او له دنیا نه یې رفتار دې